मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। ستاسو دا تماچو د ټوپکو ستنې ماتې دي، دا د جنگ قابل نه دي او نه پدې ته جنگ کولې. او دا دعا کوه چې خدای امتحان مراولي. امتحان راغی تاسو به د خپل منډه وګورئ. منډه تیر ورځو کې جی ټی روډ را روانو ما او چرتا د پلاستیک غوتای پرتاوه چاوي بم دی نراغه دی چې دکانم په ځای پرې دی او منډه اغسته لکه سچل دی ویل بم پروت ا پلاستیک غوتای چوکتا غي کې یو انار پروت چا اغسته و خیالم راغی دی. نو عرض میں داو چې مونږ سره څه کیږي دا انصاف دی. ځکه چې مالک د دې ټول کائنات صرف د خدای ذات دی، بنده نه دی. هر شی د خدای په قدرت کې دی. په خدای قسم چې داغه قدرت نه او داغه مرزا نه چې پورته درته څوک نه ګوري. پورته عزیزانو دا ظلم مونږ سره ولی شروع دی؟ ځکه چې مونږ حقایق د دین پریخي دي. نو ماوی دا تبلیغ والا دي اسړی ماتوي چې دوی کورونو ترازی او دروازې ټکای او مال نوګدي خبره در سره نشم کوله. یو ټکې مې واوره چې الله پاک قانون داده چې ترغه پورې بچاله عذاب نه ور کوي چې ترسو پورې هغه ته دین رسول نه ترغه بنني. یو لک سلیری زره پیغمبران دې د پاره را لګلیو چې دا خلق خبر کا دوی پوي کوي چې پوي کوي او بیا یو نه منل نو بیا زه پويګو زما کار پويګه تختیبه کم خوا زیبه پکما. یو سړی نه چا پیسې او تختولې هغه د سیمنډي والے او د سړی دیری ته منډي والے خلکو ویل هغه د لاړو اغل ولغه مې مکه وې دای زیاده دلته برازي. تبلیغ والا کور په کور ګرځېدو پراز پويږي. پراز راز پکې دا ده چې دا خلق به سبا بانی کوي چې یا الله ز جمعات تنوم تله ما ستا دین اورېدل نه ده. نو په دې رنگ کې دروازه ورته وټکای چې جمعات ته تشریف راوړه د قران او د حدیث څخه خبرې بکیږي. دومره خو واوري کنه نو چې را نشي او په قیامت کې وي چې زه خبر نوم نو الله به لیست جوړ کړي چې پلانې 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 دا راغلیو صاحب د عربونه دا راغلیو د امریکای انجینیرینګ کالج الکان زمونږ جماعت تا تبلیغی جماعت کې راغلیو په کوڅو کې ګرځیده د دین دعوت خلکو ته ورکول. پلانې پلانې تا دروازې ته درغلی او د قران او د حدیث دعوت درکو او تا نو قبول کړي ته جمعه ترانه لې. نو لہذا خدای به وای زه حق بجانبم چې اوس زه تارونی سم او جهنم ته دی ولېګم. نو ملائکو ته به وای چې خذوه راوینی سي فغلوه او د مړای کې ورته زنجیر واچوي. د قیامت نیولی به اتکړو کې نه د قیامت نیولی ته به مړای کې زنجیر اچولي. خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه. مړای کې زنجیر ور واچوي او جهنم ته بوزي. نو دا
ستا په کوسا یا دکان یا لاره کې یا ستا کور ته دا خلق درتلل او دعوت در کول دا اتمام حجت کیږي لګیا دا کار مونږ مليان خدای چې په کوم مولا فضل او مهرباني کړی وي نو دا توفیق غلم ورکی چې په دې کوسو کې وګرځي پیران صاحبان دی هغه په خلوت کې ناس دي خو چې شکرانه وروړي نو لاس بوچت کی او دعا بدرتو کی زمونږ د عمل اوسم مغه ثقه مقل اوسم زما د خپو کې دردونه دي مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے شکریہ